بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم دوستو, زیم شیف زبیر او تاسو پورې شیف زبیر کچن نندر تیارو ما چکن دیگی کورما آغا درما کم چې تاسو کتلی په شادی حالو کې کم چکن کورما تیاریږي نن بزو تاسو ته پیور ریسیپی داغه خیم راځي چې شروع. ټول نو مخکې به مونږ یو لوښ کیدو, ما هو نان سټیک کې هو د استاد سره نان سټیک نه تاسو عام لوښ استعمالول شي. چلو به ان کو په دې کې مونږ واچو کوکینګ اویل. کوکینګ اویل مونږ واچول اندازې کې حساب سره, اندازې په حساب سره یو کپ. دا مونږ پیاز بالکل سلایس کټینګ کړی نری نری, دا یو نیم پیاز دی. چلو به مونږ دا ټیم کې تیز کو, مونږ به ټول نه مخکې دا پیاز چې کم دی دا براون کو. دا وګوره جی بالکل پیاز چې کم دی خپل کلر بدل کو. خو دا به مونږ ډیر زیات سره کو نه, ولی کو دا ډیر زیات مونږ سره کو وی سیزن دا غي سره چې کم دی د چکن قورمه کلر خراب راشي. مونږ بل دې کې لګ براون براون دی پرې دې چې دا کلر وایټ راځي. دا براون شو د دې دوران کې چې کم دی ماستا ماستا یعنی مونږ تقریبا یو نیم پیاله راغست. دا به مونږ په جوسر کې ګرند کو او دوانه پیاز او ماستا مونږ دوانه یو ځای پټر کو. بیا مونږ دا ورواچو. خو دې دوران کې مونږ ماستا ضرور چیک کو چې دا تراوه خوند دی. تراوی نو بیا به مونږ یو کپ استعمالو. کو نه دا خواږی نو بیا به دا مونږ یو نیم کپ استعمالو. بالکل ماسته بالکل خواږه دي تراو نه دي. ماسته به مونږ جوسر ته ورواچو. جوسر ته ورواچو او لدی د پاسه به مونږ پیاز ورواچو. پیاز به مونږ په چان کې رالو چې مونږ صرف پیاز راوالو. د دې نه چې کم کوکینګ آیل دی هغه کړی کې پاتې. په دې حالات کې به مونږ دا براون کو. دا آیلو نه مونږ پیاز وستل. په کوم آیلو کې چې مونږ پیاز براون کړو هغه آیل مونږ پرې خو دې کې مونږ واچو اوګا یو نیمه چمچا. اوګا په پارامیچر کې ضروری دی, ولې چې په دې چر کې چې کم خپل یو سمیلی هغه ختم شي هغه پورې به دا اوګا مسره شي. دې دوران کې مونږ مسالې ورواچو. کوم مسالو چې ضرورت دي, دالچینی, ٹیسٹ پتا, سٹار, لونگ او شین لاچی. دا به پکې براون کو چې دا خپل کلر پری دی او خپل خوشبو پری دی. دې د پاسو بیا مونږه چکن ورواچو. وګم سره شو او مسالو خپل خوشبو پری خو دا او چې کم چکن مونږه دا کړو هغه به مونږه دې د پاسو ورواچو. دا چکن به مونږه په دې کوکینګ آئل کې نیم تیار کو. دیکھو بیو کرسپی راشی یو چی پدے کی کم خپل سمیل دے آغا با ختم شی. چکن جی کم دے درے سلور منٹ دا بات خپل کلر چینج کو کتا سو تو گو رہے. دیکھ سپین والے را گئے اور پا گوڑو کی لسر لگ سو شو. وہ دا دینا بات چی کم و مسالو ضرورت دے آغا با منگو اور واچو. کرکمان سر مر چکے آغا تا سو خپل مرزے مطابق استعمال ہو. زیرا اور دنیا پاودر. دنیا پاودر منگو اور واچو. مال کا حسب ذائقہ تاسو چې سونو په خپل کور کې استعمال ولې شي. اوس په دې مونږه مکس کو دوه نه درې منټو پورې چې دا چکن اوم دا مصالحه مو واجی او هغه نه بعد مونږه چې کوم پیاز براون کړه او ماستو هغه مونږه ګرند کړه. هغه نه بعد به مونږه هغه ور واجی چکن مصالحه خپل صحیح طریقې سره واغستا او خپل خوشبو یې مراپ لري. خو دا مونږ چې کوم پیاز او ماستا ګرند کړو هغه بوس دې د پاسو ورواچو. دې د پاسو دا اوس ورواچو او دا په هغه طریقې سره اوس مکس کو. دې ټیم کې موږ چوله لګه تیز کو او دې د پاسو با کی دو ډکن لګ سات بار دې بیا چې دا د 10 نو والا 12 منټو پوري شو کو تاسو ګورئ نو دې خپل آئل را پرې خو دل لګ لګ ټول لانی درا پرې هي. د دې د پخېدو چې کومه نشانی ده دا به ټوټلی آئل را پرې دی خپل. دا هغه نه بعد به دا چکن ریډی شي. ها یو داس ته دازو خبره ضروری ده. قورما کو هغه چکن ني کو مټن ني کو بی بی لا ولنه خبره ده چې په دې ځان پوهه کې چې نو می قورما دا هغه کې به ټماټر نه استعمالي. کو تاسو په کې د خپل ځان نه پیاز ټماټر دا مکس کوي هغه به له خبره ده. کو چې کوم قورما دا پاغه کې ټماټر نه استعمالېږي او چې کوم کړای دا پاغه چکنی کو مټنی پاغه کې به پیاز نه استعمالېږي.
اکثر په پخلی کې زیات کر خلکو نه داسې غلطیاں کیږي، نو زه کوشش کوم چې هغه غلطیاں تاسو ته ملا مخرا ولا. کو تاسو ګورئ مونږ اکثر بازار کې چرخ الو، نو مونږ ورته وای مونږ لا غټ سایز راکا. غټ سایز کې چې کمی نو د کیلو نه چې کم زیات نو پاغي کې سا مشکلات داسې راځي. کو تاسو ګورئ نو زنګا چکن چې کم دی هغه لیگ پیس چې کم دی هغه بالکل رډي دی، او چې کم بریسټ دی هغه لک سخواله کوي زنه دا ګورئ هغه معمولی صفوالی کوي. د دې سره به تاسو څه چل کوي، په کورمې کې خو پهلا چې کمی نو د اوبو ضرورت نه وي، خو که تاسو ته پته لګي چې مونږه 1.5 کیلو 2 کیلو چرګ راغستې دی او هغه سخ شو غریبي تیار شو او سخ شو، نو خیر تاسو په دغه دوران کې دیتا 1 کپ اوبو ورچولی شي. د دې اوبو سره به داسې شي چې دا چکن به نرم پوخ شي. ها په کورمی کې کو اگر چکن کو مټن نه پای کې چکم مېن ذائقه راځي اغه اسنس راځي، صحیح شو. د دې مقدار چکم دی اغه به مونږه د دوو نواله د دریو ساس کو پورې، یعنی یو دوا درې باس دا دی. د دې نه چې مونږه دا زیات کو نو د دې ذائقه به خراب شي. کوم چې د ډبې مصالې نو اغه کې مېن چکم ذائقه اغه د دې چکن قورمه بالکل ریډي شو. ټوټل دې دا 18 نه 20 منټه پورې واغستل. په دې کې چې اوس اخره کې مونږ تر کومو مصالحو ضرورت دی هغه به مونږ د ذائقې لپاره ور واچو. ګرم مصاله پاوډر، شین مرچکی او ادرک، او د دې د پاسه شنه دنیا. شنه دنیا به ور واچو، دا به مونږ مکس کو او دوه نواله د 3 منټو پورې به کیږو او دا هغه نه پات چکن قورمه بالکل ریډي ده. قورمه بالکل ریډي شو او کوتا سوپ ورې نه دی خپل آئل را پرې خو ده. دې نشانی دا ده چې دا تیار ده. اوس په مونږ دا په یو پلیټ کې صرف کو او چولو بند کو. چکن دیګ قورمه بالکل تیار ده. خو زما ریسیپی ستاسو خوښ شوی دا د خپل ملګرو سره ضرور شیر کړئ. زما یوټیوب چینل در سره سبسکرایب کړئ او فیسبوک پیج هم در سره لایک کړئ. څه قسم تاسو مسلې زما سره کمنټس کې ضرور تاسو تپوس کوئ.